ما ته اوس مخ کې دا خبره کړو دا سوچ مونږ ټول ته راځي تاسو تم راځي ما تم راځي چې مونږ د چا په دور کې وې ها چې مونږ د پیغمبر په دور کې تاسو دا سوچ راغلی کړی یاره څومره ښکلی دور او څومره ما ته خو چې دا سوچ راشي بس ځان له جواب ورکړو زه مړه د ایمان ته دي ګوره هغه دور ته زمونږ دې بی دینی ته وګوره او زمونږ دې کارونو ته وګوره د پیغمبر سره ژوند تېرول او د هغه سره داسې شختي تېرول پنځه وخته مونځ راته صرف پاتې شوی نور خو هر څه تلي دي خیر خیریت دي خو دین دینداري صرف دغه دی چې پنځه مونځونه کوه بس دا دینداري ده نور خو هر څه ختم دي هغه پنځه وخته مونځ هم څه حال دی راشه ویلې زموږ د مونځونو څه حال دین زده کول نشتی دین خو نشتی صدقه نشتی ذکر نشتی عبادت نشتی ایسو دی او یاره چې چا په دور کې ها پیغمبر په دور کې دا غ دور د پر الله شریف یې کړی وو من المؤمنین رجال صدقوا صدقوا ما عاهدوا الله علیه دا غ دور د پر الله شریف یې کړی د جهادونا د شخصی د قربانیانی د بچی قربانول د کور قربانول د ځمکې قربانول د دنیا قربانول لږ اسان کار موتا لس منټه نشو قربانولی د دین دپاره لس منټه شل منټه ها دنیا دپاره فیسبوک لس ګنټې هم ګورمه یوټیوب دله شل ګنټې هم ګورمه خو د دین دپاره موتا لس منټه نشو قربانولی او یاره چې موږ د صحابه کرامو په دور کې وی اغو خو هر څه قربان اغو خو هر څه راوړو د پیغمبر مخې ته کېږدو ولې تاسو سیرت نه دی اورېدلی مونږ بیان کړی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې مدینې ته راغی انصار راجمع شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو لا په دوی مطمئن نه و کنه ولې ځکه چې داسې نه وي وکنه قسم نران خلک والله دې ورسره ملاقات په جنت کې وکړي هدا اوس مناسب ده الله دې ورسره ملاقات کوم ځای کې وکړي جنت دير نران خلق ودريدو يا رسول الله هذه أموالنا دا زمانگا مالونا دي دغم كورونا دي دام بچي دي أو دام هرس دي خذ منها ما شئت ودع منها ما شئت سچري دي كي خوخ يا غستا أو كم چري ني خوخ يا غمان تبوري دا دا هرس استا سق وشالة شو پیغمبر صلى الله عليه وسلم دفع الله سنة از مريرا كده دي اولنی ملاقات کې یا رسول الله دا چې ست سینې زمونږ د جیدادونه زمونږ د بچی منګه سچې تینې په دې کې چې ست سخو خیا غواخله او چې کم دینی خو هغه پرې ده یو رب پاسې یا رسول الله دا زمونږ د مالونه دا ست مالونه دي دا زمونږ د بچی دا ست دي زمونږ د جیدادونه دا ټول ست دي یا رسول الله زمون په دې جسم کې چې راکمه ساه چلیږي دا هم ستا لپاره کوه ته څه وې موږ ور هغه خلک نه یو لکه څنګه چې د موسی علیه السلام سره وو چې هغه په منځ لار کې پرېښو نه نه کوم ځای ته چې یا رسول الله موږ بوځي او د چا سره چې جنګې د ځمکې په دې مخ باندې موږ جنګ ته تیار د ځمکې په دې مخ چې موږ د چا سره جنګې موږ ته تیار یو داغ خلق دي داغ صحابه کرام دي ما خبره ده کوله ما دا قوم خلق غوره کړی دی د خپل پیغمبر د پاره او هغه قوم بس نه اشنا قوم چې الله وی رضی الله عنهم ورضوا عن الله دا غوی نرزی و غوی دا الله نرزی دا سمامولی خلق دی چې الله تی رزی کی گو دا بمسون کی کنی ابو کو دل نه راضی ده دغه شک نشته والله دا وی نه راضی شو واټه خبره